بسم الله الرحمن الرحیم. د نننۍ موضوع عنوان ده څه چې کرې هغه به ریبې. د هوښیارانو دغه متل بې ځایه نه ده. دغه متل له ځان سره ډیر څه لري. دغه متل ته په کتلو سره موږ ډیر څه ولیدل او واموریدل. یقینا همداسې ده لکه دا مثال. تاسو ګورئ چا چې د پلار او مور سره بد چلند کړی وي، نو په آینده کې د ده اولاد له ده سره همداسې بد خورد کړی وي. او کوي هیڅ شونې نه ده چې له ده سره داسې پیل نه کیږي کوم پیل چې ده د خپلو والدینو سره کړی وي. چرته مو لوستي وي یا به مې اورېدلي چې یو زوی د پلار څخه تنګ شو او غوښتل یې چې خپل پلار ووژني، نو په همدې ارزو یې پلار د غره څوکې ته پورته کړ. د غورځولو په وخت کې پلار په ژړا شو. زوی ورته وویل ټوله لار دې نه ژړل، لیکن کله چې دلته راغلو نو اوس په ژړا شوې. دا زوی ته د پلار وویل پلار اوس مرګ ته روان کړی چې د مرګ جته یې ورساو، نو په هغه ځای کې په ژړا شو. نو دا زوی پوښتنه ترې وکړه چې پلاره ټوله لار دې نه ژړل، دلته په ژړا شو ولې؟ پلار یې ورته وویل دې زوی ته دې ته خفه نه یم چې تا ما له غره څخه غورځوې، دا پلار ورته وایي، او وژنې مې، بلکې هغه وخت رایاد شو چې یو وخت ما هم خپل پلار له دغه غره څخه لاندې غورځولی و او وژلی مې و. نو دا دی اوس هغه چلند له ما سره هم کیږي. بناً د پلار، مور، مشر، رور او د بل حقدار سره داسې چلند وکړئ چې په آینده کې بیا له تاسو سره هم هماغسې چلند وشي، ځکه چې څه کرې هغه به ریبې. دا متل واقعي چې په ځای متل ده. نو ګورئ، دغه سړی چې د خپل زوی ته په ژړا شو، نو د ژړا علت یې دا و چې ده هم خپل پلار همدغه ځای ته راوښتی و، له دغه غرې کته غورځولی و. نو هغه خپل بچی ورسره همداسې وکړ. نو واقع چې دا متل څه چې کرې هغه به ریبې. نو له خپلو پلارانو، خپلو میندو او خپلو مشرانو سره ښه توصیه کوي. کوي ورسره و نه کوي، بیا ستاسې اهل عیال به ستاسو سره دغسې بد چلند کوي. نو همدغه متل ده څه چې کرې هغه به ریبې. الله جل جلاله دې له موږ راضي شي. امین ثم امین. ستاسې ورور، ستاسې خادم مولوي عبدالواحد.